د بخون کې خدای په سپیشل نامه نورلا ناصریمه او نن ورځ دلته راغلی یو شارنو شیرپور ته دلته چې کوم ځای سرک باندې کار روان دی دلته د جنرال صاحب دوستم کور عمران شوی راځو دلته انجینر صاحب سره خبرې کوو د دغه پروجیکټ انجینر صاحب سره خبرې کوو د سرک په اړه معلومات ورنخلو السلام علیکم انجینر صاحب السلام علیکم خاصه خیرات دی سیاحت خدای په خیرې مهرباني مننه اول ځان مری نوم مې عارف احمد زیدی ډیر دلته په دې پروجیکټ کې څه مسولیت او څه دنده لري پروجیکټ کامیر ما ها ډیر ښه ده ښه دغه سرک چې اوس جوړوي دا څومره وخت کیږي چې پلان شوی دی او څومره وخت کیږي چې په دې باندې کار شروع کړی او څونه کور نورن شوی دا تقریبا دوه میاشتې کیږي دغه عملی چارې چې کوم دي د رغونې دا شروع شوی دي او تقریبا یو څلوېښت کوره دي سره د برق برج تقریبا یو څلوېښت کوره منازل راځي صحیح دی ویل کیږي چې دلته د جنرال صاحب دوستم کور هم شته او هغه هم تاسو نړولی نو هغه دلته په دې په همدې ځای کې شته دا خبره رښتیا ده ولا په دې باندې نه پوهېږي چې دا ملکیتونه د چا دي هغه موږ ته تثبیت نه دي خو خلک وایي چې دغه د جنرال صاحب کور دی او دا مهمان خانه ده یا څنګه او کوم کورونه چې دغه مسیر کې برابر دی هغه تخریب شوي دي یو اندازه صحیح دا په څومره اوږدوالی لري څومره طول لري او په څومره وخت کې به تکمیل شي دا دی د ده طول شپږ څلوېښت متره دی او شل متره عرض دی سره د پیادرونو او تقریبا اته میاشتو کې دا انشاءالله تکمیلیږي ښه اته میاشتو کېږي په دې باندې کار اوس داسې معلومیږي چې زیاتره کورونه نیمایي پاتې زیاتره نیمایي نړولي دي دلته د دې خلکو عکس العمل د دې کورونو د ورانولو په اړه څه وو د تاسو مخې ته یا تاسو په خلاف راجیږ نه شول چې یاره دا مه ورانوئ او که ورانوئ نو د دې بدیل به راکوئ بدیل باندې څه سوچ کړی یا م هغوی ته داسې قینات ورکوونکی ځواب ورکړی دغه عکس العمل خو چا نه دی ښودلی خلک راضي دي او بل د بدیل مسله تاسو وویل بدیل هغه کېدی شي تاسو شاروالۍ نه معلومات واخلئ هغه حتمن چې د چا کورونه هغه یعنې د چا شخصي ملکیتونه وي حتمن هغه استملاک کیږي او د هغې په بدل کې هغو ته کوم حق چې دی د هغو هغه ورکول کیږي صحیح دلته مخکې له مخکې دو خلکو ته خبر ورکړی وو چې باید له د ځایه لاړ شي او دا کورونه تش کړي چې په دې باندې تاسو خپل پلان یا مطلب خپل هغه ورباندې شروع کړي چې دا ونړوي او بیا خپل کار ورباندې شروع کړي او دا مخکې نه خبر ورکړي خلکو ته ډېر وخت کیږي تقریبا دوه میاشتې کیږي د خلکو ته مونږ خبر ورکړي او کورونه ټول نه دي وران شوي یوازې د هاتې دیوالونه وران شوي یو څه اندازه د کورونو تخریبات شوي ښه صحیح ډېر مننه انجینر صاحب تا مخکې وویل چې دا به په تقریبا شپږو میاشتو کې دا کار سرته ورسیږي نو دغه کورونه چې دي دا زیاتره نیمایي پاتې دا خو بیا دلته د پیادهرو دپاره هم لارې ته ضرورت ده نو دا کوم کورونه چې پاتې یا نیمایي نړېدلي دا تاسو داسې پلان لري چې دا کوم نیمایي نړېدلي دا به ټول ورانوي او که نه دا به نیمایي پرېږدي تر څو هغه خپل مسیر باندې مخې ته لاړ شي نه زمونږ چې کوم د سرک کوم ځای ته ضرورت دی فرض کړه شل متره هغه شل متره تقریبا ټول وران شوي دي هماغه هم راځی موږ ته په کار دی د سرک دپاره او دا کوم چې پاتې ځای دی هغه پاتې دی هغه نه ورانیږي صحیح ډېره مننه ښه د دې پروژې منیجر سره هم خبرې وکړي اوس راځو دلته یو بل ملګري سره خبرې کوو بل انجینر صاحب سره خبرې کوو او تاسو راسره هم لپاتې شئ السلام علیکم خیر جوړی شکر تاسو خیر صحت خدای ان شاء الله شکر الحمدلله ښه تاسو انجینر صاحب خو په دغه اړه موږ ته سم مات راک تاسو دلته په دې پروژه کې د دې سرک په جوړولو کې سم صورت لري زه چې ما بسم الله الرحمن الرحیم نوم انجینر عبد الله صالح ده د دې پروژې سایت انجینر یم نور معلومات په تاسو ته درکړو چې سړک څومره مثال تول ده شپږ څلوېښت متره موږ سړک تولي محور لرو او شل متره عرضي محور ده چې په دې کې دوه دانې پیاده رو راځي درې نیم متره بیا جوړ شوی دی درې متره چې ده پارکینګ لاین ده او درې نیم متره دوه لاینه نور چې دي هغه د ډرایونګ لاین موږ لرو
صحیح نظر دغه ساحه ته دغه سرکونه دغه نوې پلان چې ده دا ډیر خروان دي او دغه سرکونه به اوسه آزاد شي او دا سرکونه به اوسه پراخه شي او د خلکو تګ راتګ ته به اوسه سہولت پیدا شي تاسو بغیر له دې سرک نور سرکونه تم دغه پلان لري چې هلته کورونه مخې ته یغونه لوي او په دې خپل پلان مخې ته لاړ شي ان شاء الله زموږ به دغه پلان چې ځکه موږ ته دا پلان نشي دا ټول شروالي راکې نو موږ به د هغوی د پلان په اساس باندې زموږ ته چې کوم سپیک راکړل شوی که نه د هغې په اساس به موږ دا سرکونه لویوو ځکه دا یو سهولت ده د خلکو لپاره او موږ غواړو چې په دې برخه کې د خلکو سره همکاري وکړو صحیح د سرک جوړول د مکتب جوړول او دا د یو هیواد په پرمختګ کې ډېر یو مهم شی دی یو مهم رول لوبوي چې مکتب جوړ شي نو هلته به هغه راتلونکی نسل تعلیم وکړي تحصیل به وکړي او که سرک جوړ شي نو هغه د انساني اړتیاوې به زر پوره شي او زر به رسیدګي ورته وشي ښه نور څه معلومات لري د دې څه معلومات غواړي چې مطلب د دې پروژې او د دې سرک په اړه نور خو داسې څه معلومات نشته به زموږ همدا کار روان دی صاحب فعلاً دا ساحه پاکاري شوې ده له خیره ان شاء الله به له دې موږ ډرین کټین شروع کوو د ویالې کندنکاري ده بس همداسې به له خیره سره په پلان مخته ځو کوم چې موږ ته پلان راکړل شوی د هغې په اساس به انشاءالله موږ مخته ځو مخکې انجینر صاحب وویلي چې دا په شپږ څه باندې شپږ میاشتو کې دا کار خلاصیږي او دا سرک به سرته ورسیږي له دې نه وروسته بیا تاسو ښاروالۍ ته انتظار بسئ چې تاسو ته نقشه درکړي او په هماغه پلان مخې ته لاړ شئ او که نه تاسو کوم بل ځای مخکې له مخکې پلان کې نیولی چې دا سرک خلاص نو بیا به هغه سرک ته ځو او هلته به خپل کار شروع کړو نه فعلاً خو زموږ بل پلان نشته ځکه موږ ښاروالۍ سره په همدې پروژه کې باندې قرارداد کړی فعلاً همدا مخته وړو ډیوریشن یې چې دا اتو میاشتې ده تر اتو میاشتو موږ همدې پروژې وخت راکړل شوی ده نو انشاءالله موږ تر اتو میاشتو کوشش کوو چې دا پروژه تکمیل کړو بعد له هغې به بیا ګورو له خیره صحیح صحیح ډېره مننه ډېره مهرباني یو بل هیوادوال سره خبرې کوو سلام علیکم سلام علیکم خوب استی بدر زنده باش صاحب بخیر صحت خوب است ان شاء الله خدا ما انجینر احمد رامی صاحب خو انجینر صاحب خوب استی شکر شکر زنده باش ای جا بدیدن یمی فرق آمدی بله یا می ای جا کدام مسئولیت یا چی مسئولیت داری نه مسئولیت چیزی نداره د میراسته خانی مام رفته سرک خو خو خانی تو شما اینجا تخریب شده ده کدام د می سرک است خو خو کدام بدیل چیز دولت میته شرولی میته تا فعلا خو چیز گپ نیست تا فعلا هیچ گپ نیست خو چه که خوشایند استی با می سرک که اینجا جور میشه خب خوش هستیم به خاطر از اینکه وطن ما سرک یک مشکل خود داشت خورد بود حالی سرک توسعه پیدا کرد دیگه این کار خوب است و با بابتی وطن خوش هستیم اینجا خانه تا خود جور کرده بودی خودی تا خانه خانه شخصی است قوالی شرعی داره از طرف دولت وقت جمهوریتی توزیع شده و زمین از این به بسیار قیمت بلند توزیع شده تقریبا از 3.5 بیسوه یا چیزی کم 4 بیسوه 40-45 هزار دلار تحویلی دولت ما کرده و فعلا در حدود 100 متر مربع یا زیادتر از این سرک رفته دیگه تا فعلا از طرف حکومت اسلامی چیز برای ما پیشنهاد و چیز نشده یعنی استملاک آمدن کور ساحه را دیدن و اندازه گرفته خود تا فعلا چیز گپی نیست دیگه سرک بخیر رو روان است کارش خدا کنه که به زودترین فرصت خلاص شود کارش اول که خبر شدی که این خانه خراب میشه این خانه شما خراب میشه این راسته خراب میشه این جا سرک جور میشه چی احساسی تا بود؟ خوب خانه هر کس که خراب شد خفه خو میشه چرا دقیق دقیق و خانه پخته جور شده مصرف دی شده و مصرف هم بسیار زیاد شده دیگه بازم به خاطر وطن به خاطر آبادی وطن او خیر است به خاطر دی اگر نقص به ما میرسه باز به ملت فایده است به خاطر خوشم این با بیننده ما بگویید که چه کم مصرف کرده بودی به می خانه که آل ویران شده 360000 دلار مصرف شده بود این خانه و به این $360,000 دلار ها عالم کدام دیگه جای خانه داری نه نه دیگه خب کدام جای کرایه هستی بله بله و حالا این احساس که سه کنی و امی تاوانشه که
سیلک دلار توان کده او باز میگه او خوش است کی ما خوش استم کی ایجا سرک جور میشه او وطن ما آباد میشه والا آفرین تن انجینر زنده باشین خو یک تنا خانی من است اینجا ببینید 42 خانه تخریب شد یا زیر 42 خانه تخریب شده فکر کنم بعضی خانه جور مانده یک چند تعداد یا 40 خانه یا 38 خانه تخریب شده یعنی همه از اینا خانه لوکس بودن همشون اگه بگویی از یک لک دو لک دلار بلند قیمت ایجاد جور شده که مردم خساره دیدن خب بازم خداوند امارات اسلامی و شهرولی کابل خیر بده که سرک زودتر تکمیل کنه کارش زمستان می انشالله پخته بیا انشالله ای جور میشه به خیر او ای 42 خانه ایجا ویران شد خدا کنه که امی خانه را که ایجا ویران شد صاحبایش شهرولی کابل امی بدل شبتا به خاطر که امی همتونای ما کی است یک اقتصادش نیست که یک خانه دیگه بخره یا یک دنه دیگه جای خانه جور کنه بر خود خدا کنه که زود بدل شبتا انجینر به خاطر بدلش گفتین این امی خانه قوالی شرعی داره ما براتون گفتم و دوم گپ دیگه که اینا با پول بسیار بلند از دولت وقت جمهوریت خریداری شده این برای چاروالی توزیع نشده اینا با بسیار بلند که چاروالی را مردم چاروالی مردم نیخو چاروالی کابل اسنادش وجود داره که ایره فروختند امو وقت به نرخ روز سر مردم فروخته شد کل از این نمره در حدود 20 چند هزار دلار است تقریبا ما بر شما گفتم از 4-45 هزار دلار تحویلی گرفته اینا این زمینا دمو وقت فروخته شد آل امارات اسلامی وقتی که اینا را تخریب کرده همشون قوالای شرعی داره کنده وجود داره امارات خبر داره باز هم به خاطر از اینکه خساری از یاد داده شوه اینکه چی وقت داده میشه سر از این گپ نمیزنیم خوب است که اول اینا سرک جور کنن که این مردم مشکلش رفع شوه باز کار بعدی است خدا مهربان است دوم یک نتیجه خاط رسیدن مهربان است خدا مهربان است این ماستر پلان بود ماستر پلان تخریب شده و کلش قوالای شرعی داره ماستر پلان خانه ماستر پلانی است خانه بی ماستر پلان هم نیست و به این خاطر دیگه خدا مهربان است که در خساره را من تصمیم بگیرن چی وقت پرداخت میکنن نمیکنن انشالله سرک زودتر جور کلل که بر روز پیش انجینر صاحب گفت که این تقریبا 8 ماه میگیره 8 ماه میگیره 8 ماه پلان است 8 ماه میگیره بعد از 8 ماه بخیر که زمستان هم میایه 8 ماه زیاد وقت نیست انشالله زود جور میشه در 8 ماه زیاد وقت زیاد تیر شده این 8 ماه چی وقت است یعنی وقتش معلوم نیست این 8 ماه فکر کنم زیاد وقت زیاد مانده باشه 2 ماه یا ایخو کاریگرایشان است که اینا خبرم ندارن انجینر صاحب به نظر ما ایش ما به او وقت که امی کل خانه را ویران شد ای باز امی کیره و کار خود شروع کرد باز اش ما شروع میشه و باز تا اش ما میرسه به هدف ما او رقم نخواد باشه چرا که تقریبا 600 متر است 600 یا 660 متر است کل وی سرک ای قرارداد از این فکر کنم وقتش تیر شده چیزی به نظر ما دیگه ای اگه کار کنه ای دو ما خلاص میشه اگه کار کنه ای یک کیلومتر هم نمی آید ما خود دیدم امی ماشین هم اینجا کار میکنه انجینر صاحب خود کار میکنه امی کارگرام خود کار میکنه مشکل خود کدام جای نه اینا همش ول از بردم شخصی است از خود باز موتور ما آوردیم خانه را ما تخلیه میکنیم این مردمایی که کار میکنه کلش از این مردم صاحب امی خانه را که ویران میکنه ای شما خود ویران بله بله ما خود ما امی ماشین هم شما آوردیم ماشین هم از ما کوتور هم از ما کارگرام از شرکت کسی نیست فعلا خانه هم خانه هم خود است ویران هم میشه خود هم ویران خود خود به خاطر از این ویران کرد که اگه این شهروالی خراب کنه باز تو درست خرابش نمیکنه اونا شاید زیاتر تخریب کنه بازار کس برش وقت داد که خودتون تخریب کنین به مدلتون زیاد تخریب نشه خانه تان خو شرکت اگر تخریب کنه خب باز خرابی زیادتر نشه به او خاطر بازی را خودی هر کس خودش خانه خودت تخریب کنه دلته او بابا ولال دې له دې سره یو څه خبرې وکړو سلام علیکم سلام علیکم خوب اوسې بخیر اوسې انشاء الله صحت خوب اوسې انشاء الله نام ته عبدالرحمن عبدالرحمن امی چه زندگی میکنی ما د سوی چهار خلاصم خمیر راه مسو برو مور در میرا میرا کجا میرفتی ما میریم طرف کار میرفتیم طرف کار چی کار میکنی ما دیگه در مشار یک سرا از میرا حساب کارگری دیگه
کراچی ونی یا جادیگری خب بسیار خوب به نام سید قمر جادی نادر پشین است راه تعمیر را سمیر امیر میفته آمد ما دیگه پیش که می رفتی امی سرک کی یک طرفه بود ایجا او آلی که میری چه که خوشایند است والا خوشایند دیگه خو هرچی که واسی شا سرکا کلان شا با مردم خوب است راهشان آزاد میشه با مردم یک ذره راه خوب میشه دیگه این راه اگر تنگ بود این خانه را دیگه بلند منزلا بود که حالا چپه کردن دیگه حالا میخوان که پس سرک دوباره دیگه ترمیم گفتم میشه که اینجا خانه یک نت تقریبا دو سه خانه اینجا دو سه میجا بود این گپ راست است دو سه خانه شده مرسیم خواهیم یک دو خانه داشت میجا که اون چپه شده حالا بود بلند چپهش کردن میخوان این نو شکست از اون دوستون بوده دیگه این باقیمانده شما از این مردم های زرمانده بوده دیگه با کسایی بود که نقشه را نمیموندن یک وقتی که میامد دیگه نه حالا دیگه در چپکاری دیگه باشه چه وقت ترمیم شروع میشه انشالله امی سرک که جور شوه و تکمیل شوه چه که سهولت جور میشه به مردم ما سهولت زیاد به مردم جور میشه راه فراخ میشه کلان میشه راه رفت آمد به مردم امراف میشه و محمد دیگه مشکل به مردم ایجاد نمیشه دیگه مردم میگه که امی کل شیرپور و امی شارنو که هست امی کل سرکایش 40 متر میشه این گپ راست است دیگه جایش خود تا بچه شما خود ندیدیم دیگه خود می سرک حال نقشه گرفتیم دیگه باش که تا کجا میره دیگه تا سر میدان میره یا دمی قسمت ها وصل میشه دیگه اوش سری معلوم نیست دیگه فعلا نمی شیرپول چپا کردیم دیگه باش که شما امی جای چپا کرده بعد ازی شاید به دیگه سرکم بخاطر که امی سر ساحکی هست سرکایش یک طرف هست یادتارش یک طرف هست یک طرف هست یادتار سوا خود جایش تنگ هست باز جادایش هم یک طرف هست سرکایش هم یک طرف هست سوا یک دیگه نمیتو زدر ایشان باش که تا کجا میرسون نظرت خود چی هست به این سرک کی سرک جور شوه خوشایند استی خپا استی که خانه مردم ویران کرد چپه کرد احساس تا چیه؟ والا احساس ما که چیزی که قانون دولت هست در نقشه باید و پروهای کسی را نداره از هر کس که باشه چپش میکنه دیگه او کار خودم میکنه دولت کار خودم میکنه ما هر چقدر که شهر آبادی شد مردم خوش میباشه یه هم سلوت میشه هم به مردم رفت آمد خوب میشه دیگه دینی دیگه پاس داخل چی پیام داری؟ پیام این به مردم است که بدر خدا یک کار روزگار به مردم بتن حالا یاد نقشه خواهد هر جای چپ کدن است حالا یک کارم به مردم بسازن که بدر مردم از فقر بیچارگی یک ذره چی شود برای دیگه دستنگی به مردم زیاد خدا میربان خدا میربان است که او کارام جور شود در بینش دیگه توکل به خدا امی کارم جور میشه بخیر امی وطنم جور میشه بخیر امی سرکای من جور میشه بخیر انشالله امی زودترین امی چند سال بخیر امی بیچارگی و غریبی کل چیزا رو خلاص میشم انشالله تشکر بسیار بخیر باشه بخیر باشه دیر مننه بابا نه من سره ډیر ښه خبرې وکړې او ویل چې زه ډیر زیات خوشاله یم دې ته چې دلته به دویم سرک جوړیږي او زمونږ د هیوادوالو لپاره به یو سهولت پیدا کیږي تاسو له موږ سره پاتې سئ موږ دلته راغلي یو شیرپور ته له نورو هیوادوالو سره خبرې کوو تاسو خو د انجینر صاحبانو خبرې مو اوریدي د یو داسې چا خبرې مو اوریدي چې د هغه خپل کور دلته وران شوی او په خپل لاس باندې وران کړی و اوس راځو دلته له کاریګرو سره خبرې کوو السلام علیکم خوب استی بیادر صحت خوب است بسیار میبخشي دو دقه وخت ته میگیرم دیگه خوب استی شما خوب استین بخیر استین خوب استی بیادر شکر اینجا کار میکنی یا سر کار هستی؟ سر کاریگر هستی؟ کار میکنم انجینر صاحب خب اینجا کاریگر هستی؟ بله چند روز میشه که اینجا میشه یک پنج شش روز میشه پنج شش روز از چوک اینجا آمدی یا از شروالی معرفی شدی؟ ما از چه آمدم آینه کنه میکردم بخاطر از همینجا آمدم کار کردم بس خب چه که وقت در بر میگردی؟ چه که وقت دیگه کار میکنی؟ یک 20 روز شده بازم دیگه معلوم نیست دیگه تقریبا یک 20 روز یک 15 روز دیگه هم شاید دلار بگیره شما می جمعی تا داو میکنی؟ بله بله صحیح او صحیح چه که مزدوری میتا چه که پیسه میتا ایجا؟
ما خو زمين جا 6 روز کار میکنم یا 6000 گرفته بود مال مال نس با خیال ما توان میکنم چرا قام است اینجا خو برادر الو اونجا ما است اینجا ما است کار کدر ایسن بس معلوم شو دیگه ای بچی تف نه یه یا هم دیوال ما است ان دیوال تا بله ما شما اینجا ششته بودی ما فکر کردم که شما اینجا سر کار هستی سر کارگر هستی شما هم کارگر هستی بله بله ما هم کارگر هست ما سر از نه سر کارگر هستم دیگه دیگه خو اینجا خو مردم میگه که اینجا خانه مارشال سب دوستم یک خانه نبود چندین خانه بود این گپ راست است نه یک خانه داشته و اینجا اورم دیگه چپک داده اورم اورم چپک داده خو میگه سه خانه بود نه اصلا یک خانه بود خود نقشه بود و چپک ده یعنی ای نیست که والا خانه جنرال سب بعد اتمن ویران شوه ای گپ نیست او ما اینجا خود دیدم می 42 خانه است بله بله اینجا خود نقشه ما ده بخاطر از زمین ده هم نقشه برابر شد چپا شد دیگه مگه چه که معلومات دارم این ماستر پلان است این ماستر پلان بعد حتما عملی شوه خانه که مارشال سب است خانه دیگه بله بله دیگه انجینر از هر کس که باشه در نقشه ما چپا شده دیگه آخه ولکیږي چې دغه کور د جنرال سب دوستم او دلته بیا زیاتره خبرې دا کېدي چې دا صرف د جنرال سب دوستم کور نه خو نه موږ دغه ټوله ساحه ولیده دلته په دې عرض باندې 200 کور پراته چې دا ټول روان شوي دي او ټولې مخکې له مخکې خبر ورکړی دا څوک چې پکې پراته وو هغوی اول ځانونه باسلي او له هغې نه وروسته بیا وسایل باسلي بیا ماشینونه راوستي او خپل کورونه یې خپله وران کړي له ورانولو وروسته بیا نو د شاروالۍ کار دی چې هغه به ورباندې کار کوي او دا سړک به جوړوي نو دا کوم ځای کې چې زه ولاړ یم دا ساحه دا د جنرال سب دوستم کور دی او دغه پاس چې کوم کور کاری درته دام د جنرال سب کور دی خدا نه ورانیږي دا بیا یو سلری د سرګ نه دا د جنرال سب دوستم کور دی او دا وران سوی دی تاسو ویني دلته او دغه په دې مسیر باندې چې کوم کورونه پراته دي دا ټول زیاتره وران سوی زیاتره نیمای وران سوی او زیاتره بشپړ وران سوی دي نو هغه کوم چې نیمای وران سوی هغه هم دا نور رانیږي د دې لپاره چې هغه شروالی په خپل نقشه باندې مخې ته لاړ شي او دا سرک سر ته ورسي دلته دا د موږ د نن ورځې خبرونه تربیه او بلې خبرونه تاسو په اړه تلاش پرم السلام علیکم.